بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم شاگردانو. نن مونږ بل ټاپک کو د دې چپټر اخرنی ټاپک ته سی 4 فوټوسنتیسس. د سی 4 فوټوسنتیسس باندې د خپو دوه لپاره ک تاسو تیر لیکچر کا تل فوټو ریسپایریشن نو کا کانسپټ تاسو په غو باندې کلیر نو په دې ټاپک به تاسو نن پیښی. په فوټو ریسپایریشن کې د دې قصه ما تاسو ته په تیر لیکچر کې په ډیټیل خبر کړل چې بعضی بوټي د سی په ګرم موسم کې ګرم علاقو کې چې پاغه بوټي کې دا اوبو د کمی د وجه نه بوټي خپل سټومیټو بندي چې دا سټومیټو بندي کې نو بیا دی بوټي دنه کاربن ډای اکسایډ اټموسفیر نه راځي او دی بوټي کې چې کم په لایټ ریشن کې اکسیجن جوړي هغه بار ته نه ځي. نو په دې بوټي کې په خولیو کې په ډار ریشن کې مطلب کلوروپلاست کې چې کم سټروما د پاغه سټروما کې یو انزایمي روبیسکو انزایمي نو هغه روبیسکو انزایم بیا د کاربن ډای اکسایډ په ځای باندې اکسیجن نواخلي او د آر یو بی پی سره ملاو کې داغه پرزلټ کې په زول شی جوړی کې جاوه دغه په زول شی د دې بوټي په کار ناراضي. ټیک ده. نو دغه عمل ډیر زیات پکېدو نو بعضي بوټو په ځان کې د سی ایولوشن نو سره چینج راوستي د دې بوټو ریسپایریشن د بوټو ریسپایریشن عمل ختمې دوه لپاره. نو په بعض دغه بوټو کې کوم چینج راغلی ګوره په دغه بوټو کې اوله سی ګوره نارمل چې کوم زموږ پروټوسینس کې هغه سی 3 پروټوسینس موږ هغه ته وایو. د سی 3 پروټوسینس مطلب دا دی چې په پروټوسینس کې نارمل کوم پروټوسینس کې هغه کې درې کاربن والا کمپاؤنډ جوړیږي پی جی ایچ موږ ته وایو فاسفوګلیسرایډ هغه جوړیږي. نو دا خبره د دې مجبوري و د دې بوټو د رو ریولوشن شوی دی رو ګریجولي چینج پکې راغلی د پوټو ریسپایریشن د ختمېدو لپاره دغه بوټو ځان کې چینج راوست. نو دی اوس کې سی 4 پروټوسینس د سی 4 پروټوسینس مقصد دا دی چې په دا بوټې چې کم اولنې کم کمپاؤنډ جوړي په هغه کمپاؤنډ کې به چار کاربنی سبې چار او نارمل چې زم سکم پروټوسینس کې ته هغه تمغه سی 3 پروټوسینس زمې لشي مطلب دا دی چې په نارمل پروټوسینس کې اولنې کم کاربن مالیکول جوړي ا پی جی ا پی جی کې سو کاربنی درې کاربنی په کې نو په دغه وجه موږ هغه ته سی 3 پلانټس ویل شو او عمل ته سی 3 پروټوسینتیسس په دې سی 4 پلانټس کې چې کوم پروټوسین عمل کیږي د پروټوسینتیسس سی 4 پروټوسینتیسس وجه دا چې د کې اولنې کم کمپاؤنډ جوړیږي کې به چار کاربنی ګوري چې زموږ سره کومه د سی 4 پلانټس دی دا نو دیو په خپل پاڼه نه پاڼه په دې پاڼه کې دیو په خپل انټمي کې ډېر وخت چینجز راوستي ګوري نارمل زموږ سره کومه بوټي دی ته ګوري دا نارمل بوټي او په دې نارمل بوټي تاسو موږ سره مزو پلسیز دي کنه په خولیو کې دا مزو پلسیز دي دا کومه خولیه چې مزو پلسیز په دې کې باغه پروټوسینس کې دا او بیا په کې پورو ریسپایریشن کې دا په دې ځان کې یو چینج راوستي یو دی کې یو بل شان خولې جوړ شي وي هغه خولې ته موږ بندل شیت او بندل شیت سیلز دا خولې دي سي دا. ٹھیک ده. نو دا ګوري دلته چې کله سی او 2 کاربن ډای اکسایډ اندر راشي دلته چې راشي نو دلته کې د میزوپیل سیزلم لاړ وز غوړ د دوه قسم خولي د زدل ترال نش موږ پیزان خو صحیح پویو اوس په ګوري د زم سپانه د دی پانی مطلب د سی 4 پلانټس خبر کو سی 4 پلان کې د دوه قسم سیل یو میزوپیل سیز د یو بندل شیت سیل د دوه قسم سیل لی اوس موږ د دې میکانیزم ګور چې په دې کې د سی 4 پروټوسینس کې څنګه نو د دې نو خولیا د مارګ استدا د میزوپیل سیل اوله خولیا بندل شیل تا دی د دې میکانیزم د سی دې ته وګورئ خو دا وګورئ دا کاربن ډای اکسایډ ګیس چې کله دې دغه تر اډنه وځي د میزوپیل خولې ته پر سیستمټو کولا او دی او سی او 2 د اندر راغی نو چې کله سی او 2 د اندر راغی نو دلته کې په دې میزوپیل خولې کې دنه د مخ کې نه موجود یو شی دی یو کمپاونډ پی ای پی وته وای پی ای پی وته وای 3 کاربن والا یو مالیکول دغه پی ای پی با دلته کې انزایم دی د دې انزایم د نوم دی پیپکو پی ای پی سی او فیپ کو دا انزایم دی د دې دا پیپ کو انزایم با دا کاربن ډای اکسایډ راوخلی او د دې پی ای پی سره ملګری ته وګوري دا پی ای پی زموږ سره مالیکول دی د دې پی او پی سره سی او 2 ملاو شو ان د پریزنس اف پیپ کو انزایم دا چا انزایم مطلب فیپ کو انزایم د دې په موجود کې کوم څه ملاو شو موږ څه شی جوړ شو چار کاربن والا یو کمپاؤنڈ جوړ شو چې اگزیلو ایسیټیټ ته وایي اگزیلو ایسیټیټ ځکه دې ته موږ سی 4 پلانټ یا سی 4 پوتاشیم ځکه چې دلته کې دا کم اور نه کمپاؤنڈ جوړ شو په دې کې چار کاربن دي. ٹھیک ده. چې ستاسو کله اگزیلو ایسیټیټ درې جوړ شو چار کاربن والا کمپاؤنڈ دا اگزیلو ایسیټیټ په وشي د دې پر ریډکشن وشي مطلب د سبا ملاو شي هایدروجن
این ای ڈی ایچ په مات شي چې این ای ڈی ایچ مات شو نو این ای ڈی پلس دوا وغوښتو. کله چې این ای ڈی ایچ مات شو این ای ڈی پلس جوړ شو او ایچ راغی د اگزیل ریسیپٹر سره چې ملاو شو نو هغه موږ جوړ کړو میلیټ. دا میلیټ به بیا د دی میزوپیل سوسیل خولی خاتمه د دې خبره ختمه. دلته اوس ګوري کله چې کومه دلته دا اکسیجن جوړیږي نو دلته کې د پیپکو انزام دې خبره باندې ځان پوهیږي. پیپکو انزام داسې یو کس چې صرف او صرف تعلق د سی او ټو سره دی. دا د اکسیجن سره تعلق او خیال سره ساتي. نو نور دی پیپکو انزام د وجې نه پوټو ریسپایریشن د پوټو سی فور پوټو سینتیز موږ سره په اسانه باندې کیږي. هغې وجه دا ده چې سی او ټو دی که لږ دی که ډیر دی پیپکو انزام د پی ای پی سره ملاو کړو تری کاربن مالیکول دی. اگزیل ریسیپٹر جوړ شو یو کاربن او داسې ملاو شو چار کاربن کمپاؤنډ جوړ شو. دلته وشو بیا ریډکشن د اگزیل ریسیپٹر بدل شو میلیټ ته. میلیټ بیا راغی دنده د بنډل شیت ته راغی. اوس دا کومه خولی ده دا چې متا سوی چې کومه د نوې خولی په دې کې ایوولوشن شوی دی نوې قسم خولی پکې جوړ شوی دی. نو دې ته موږ وایو بنډل شیت سیل شیت بنډل سیل سوری دې ته موږ وایو شیت بنډل سیل. دې شیت بنډل سیل چې دا راغنو دا پایروټ دلته کوس بیا مات شو سوری ملیٹ مات شو یو کاربن ڈائی آکسائڈ کی سپوز دلتے جوڑے گی سب جوڑی کاربن ڈائی آکسائڈ اور دا پائیوریٹ تھی. وہ دا پائیوریٹ وہ واپس دی میزوپیل سیل تر واوڑی اور واپس پتی پی پی جوڑی گی بیا با دغه سرکل دغه روانی خبر اوس دلتے کہ دا سی او ٹو دا. نو دلتے کی چی کما روبیسکو انزائم اس پروتے روبیسکو انزائم نو دلتے کنسنٹریشن اوس دا چارے دلتے کہ سی او ٹو ڈیر شے دے اور دا اکسیجن درک نہ لگی اکسیجن نشته ده ناراضی. نو دلته کې د سی او ټو کنسنټریشن ډیر زیات دی نو روبیسکو به اوس د چا طرف کوي اوس ځکه اکسیجن شته نه او سره شته نه. نو دلته کې به روبیسکو انزایم اوس سی او ټو په کیلوین سایکل کې په دې شوګر جوړوي او دلته کې تاسو پته دلته کې بیا بند دغه دی دا مسکولر بنډل دی زایلم اپلویم نپلویم ته به دغه خوراک وروړي او د جسم مختلف حصو ته به رسي. اسانه خبره ده دومره سب کې ګران نشته دی د سی پور پروتوسینز میکانیزم دغه دی. د دې وجه دا ده چې دې بوټي په ځان کې څه ایولوشن راوستې دی څه چینجز راوستې دی نوي مختلف انزایم دی پکې نوي انزایم دغه پیپکو انزایم صرف سی او ټو به د بل مالیکول سره کولی شي او روبیسکو انزایم خو مطلب سی او ټو به هم دغه ملاوالی شو اکسیجن به ملاوالی شو. نو چې کله د میزوپیل خولی ته سی او ټو انټر شو نو دې پیپکو انزایم د پی پی تھری کاربن کمپاؤنډ سره ده سی او ٹو میلاو کو دا دیں چې دا میلاو کو دی پی کو انزایم مدد سره. نو دلته کې بیا دا اگزیل ریسیپٹر جوړ شو چار کاربن کمپاؤنڈ جوړ شو صحیح ده. نو دا چار کاربن کمپاؤنڈ اگزیل ریسیپٹر دا مات شو مطلب ریڈکشن ہو شو ہائیڈروجن سیل ہو شو نو اگزیل ریسیپٹر سره بدل شو میلیټ. میلیټ دی میزوپیل خولی نه راغی دی شیت بونډ سیل تر راغی. شیت بونډ سیل چې دا میلیټ رن ووت نو دا بیا سی او ٹو دا مات شو سی او ٹو دی جوړ شو او پایوریٹ پایوریٹ خو واپس دلته راځي او بیا به پی پی تاوړي او بیا به سی او ٹو راځي په سی یو خبره موږ دلته کې د دې کس کړو سی او ٹو. نو سی او ٹو په دې خولي کې ډیر زیات شو ډیر زیات چې ضرور سی واقعي نو روبیسکو انزایم خو آل ریډل نمشته د چې روبیسکو انزایم شته ری نو دا روبیسکو انزایم دا سی او ٹو په کل ون سایل کل کې اوس چلی او سی او ٹو په پکس کې سی او ٹو په پکس کې موږ له مطلب شوګر به جوړیږي کم چې بوټي لپاره کار هغه به جوړیږي. نو زه امید کوم چې تاسو به د سی فور فوټوسینتیسس په دې پروسس پوه شوي. ان شاء الله بیا ملاقات کی.